نن د پښتو نوموړي سندرغاړي استاد هدایت الله دویم تلین کولی شي. هغه کال 2019 کې په نننۍ ورځ د یو کم اتیا کالو په عمر کې د اوږدې ناروغتیا وروستو په حق رسېدلی و. استاد هدایت الله په کال 1940 کې پېښور سره نږدې د نوخار په ډاک بیسور سیمه کې زیږېدلی و. څوک د پاکستان حکومت هغه ته په غوره خدماتو صدارتي ایوارډ ورکړی و، خو د ژوند په آخري برخه کې هغه د خپل علاج پیسې هم نه لرلې. د پښتو ګڼ شمیر فلمونو لپاره د ده ویلې شوې سندرې دومره مقبولې دي چې نن یې هم خلک ډېر په مینه اوري. د استاد هدایت الله 40 کلن سندری سفر په ځانګړي ډول رقم شوی دی. خدای بخلی په عامو مجلسونو کې سندرې نه وي ویلې، بلکې صرف فلم، ټی وی او ریډیو ته یې کار کړی و. د خپل هنري سفر آغاز یې د پېښور عبدالستار شاه باچا له دربار څخه کړی و. د پښتو لومړی فلم یوسف خان شیربانو لپاره هم استاد هدایت الله سندرې ریکارډ کړې وې، کومې چې تر دې دمه د شهرت په بام ولاړې دي. لکه دا سندره: راشه او راشه خوشي میدان دی، سلګې مې راغلي، روح مې روان دی. نه هېریدونکې سندره ده. پښتو ژبې لپاره د استاد هدایت الله خدمات په تل یاد ساتلی شي.